د هوکړې لارې راغلی افغانستان تک امریکا مماته کړه. څوارلس میاشتې د امریکا ټولې تختۍ بمبارونه دا موږ لیکل ولس سوه تختۍ وکړې. دا ځل مو ولې د دوهې ناسته کې ګډون ته زړه ښه نه کړ تر څو د دوی اصاب ارامه کېږي، د دې شکست تر خز هضم کوي او خلکو ته قناعت ورکوي. دا به طبعاً وخواښي. د پاکستان پرېکړه د افغان کډوالو په اړه باندې کوم اصول ورته وایي؟ سیاسي فشار یې بللی شي. کرزی صاحب هم دلته ده، ډاکټر صاحب عبدالله هم دلته ده، مسیج ټلیفون سره کوي عالی اخلي کله کنه. د دې خلکو موټر په افغانستان کې چپه شوی ده. د لویې جرګې د دایرولو دپاره حکومت تاسو اراده لرئ؟ موږ نه غواړو چې د یوه د خوشحالۍ دپاره د بل په مقابل کې ودرېږو. ولې مو تر اوسه پورې په رسمي توګه باندې څوک په رسمیت نه پېژني؟ اګه به رسمیت هم بشناسه په تماما افغانستان هم از سر نو جور میکنه باګرام چی یک ګز زمین هم داده نمیشه. یک حرکت در بیرون از کشور به نام مقاومت به میان به رهبری احمد مسعود، همه ارمان هایشان به امریکا بسته شده. د دې هوکړې لیک ورته وایي دا پټ زمایم څه دي؟ زمایمو کې دا راغلي و چې مثلا امریکایان خو اکثره په دغه د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی سره ځانګړې مرکه نن شپه 8 بجې له طلوع نیوز څخه.